نن ورځ مثال د کټ مټ بعینه د محشر د ورځې د محشر په ورځ باندې به ټول انسانان د الله تبارک و تعالی او حضور ته پیش سي او الله جل جلاله ته به مخاطب سي. الله جل جلاله به د انسانانو سره خبرې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما منکم من احد الا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. انسانانو په دې باندې ځان پوه کړئ چې په تاسو کې داسې یو انسان نسته چې دی دې بعینه خپله د الله جل جلاله سره خبرې نه وکړي. خامخا به هر انسان د خپل رب جل جلاله مخ ته درېږي او الله رب العزت به برای راست د ده سره خبرې کوي. د ده د الله جل جلاله په مابینځ کې به څوک ترجمان او ترجمانی کوونکی نه وي. دی به د رب جل جلاله سره بلاکی په خبرې کوي. دا د قرآن عظیم شان آیت کریمه ده. ولمن خاف مقام ربه جنتان. هغه څوک چې د الله جل جلاله و مخ ته د درېدلو څخه وبېرېږي او د دنیا ژوند د الله تبارک و تعالی د حکم مطابق تیر کی، نو الله رب العزت به 2 جنت دی مؤمن ته ورکي. الله رب العزت موږ او تاسې ټوله جنتیان کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا داسې سخته ګرانه ورځ ده د انسان به د خپل راسته طرف ته وګوري فینظر ایمنه منه فلا یرى الا ما قدمه. د راستې طرف خواته چې وګوري د شي زندگی دا مختصره زندگی دا 10 40 50 اویا کاله چې دې تیر کړي دي د دغه ژوند کې چې د څه کړي دي دا به ویني. هغه ټول اعمال به موجود وي او د ده پر نظر باندې به یوه نکته یوه خبره یو عمل به ورځي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي وینظر اشأم منه. دا انسان به چپه طرف ته وګوري بیا به فلا یرا الا ما قدمه. دی به بیا دا چپه طرف ته چې وګوري حق د ده په زندګۍ کې دا مختصره زندگی دا 50 شپېته و اویا و اتیا و 100 کاله عمر کې چې د څه کړي دي هغه به ویني چې هغه مې پلانکی عمل دی، هغه مې لمونځ دی، هغه مې روژه ده، هغه مې زکات دی، هغه مې حج دی. نعوذ بالله هغه بد عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وینظر بین یدیه. مخ ته به وګوري. کله چې مخ ته وګوري فلا یرا الا النار تلقاء وجهه. دغه انسان به چې خپل مخ ته وګوري ما سوا نعوذ بالله له جهنمه بل شی به په نظر باندې نه ورځي. مخ ته به د جهنم اور وي. رسته طرف دی د ژوند اعمال دي، چپه طرف دی د ژوند اعمال دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم اخیر د الله د رسول صلی الله علیه وسلم کلمات دا دي. د ستوري وایي فاتقوا الله فاتقوا النار ولو بشق تمرة. انسانانو د الله جل جلاله له دغه جهنم ځان وساتئ. که څه هم د خیر په اعمالو کې یوه ټوټه خورما د الله د رضا دپاره ورکړي، خو دا هم ښه ده، دا هم ښه فکر دی چې ستا د وس مطابق نیمه خورما دې په وس باندې پوره ده، خو دا نیمه خورما دې د الله دپاره د یو مسلمان ته ورکړه. د الله رسول صلی الله علیه وسلم یو مثال وایي. زما ورونو په دې ورځ باندې نور موږ او تاسې په دې نسو خلاصېدلی چې زه ورته وایم چې زه خو مولوي صاحب وم، او یو بل سړی ورته زه اجر صاحب وم، بل ورته وایي چې زه مفتي صاحب وم، بل ورته وایي زه وزیر اعظم صاحب وم، او بل ورته وایي زه منشتر وم، او بل ورته وایي چې زه خو ملک خان وم. په دې ورځ باندې په دې شانو باندې سړی نسي خلاصېدلی. ما سوا په هغه عمل باندې سړی خلاصېدلی سي. اعمال خو قسم دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرفه راوړل سوي وي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې سره به بیا هم برابر وي. لمونځ که دي د رسول الله پر طریقه نه و برابر، دا لمونځ دي مردود دی. صدقه که دي د رسول الله پر طریقه نه و برابره، دا صدقه دي مردوده ده. حج که دي د رسول الله پر طریقه نه و برابر، دا حج دي مردود دی. او هر هغه عمل چې ته کوې، ذکر دی، وظیفه ده، تلاوت دی، دا هر څه چې ته کوې خامخا به ستا سره معیار ترازو د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه در سره چې دا د رسول الله طریقه ده که نه ده. که دا د رسول الله طریقه وه، اوس نور لمونځ د رسول الله پر طریقه و، نو الله یې قبلوي او د دغه لمانځه په برکت باندې ته چې د رب مخ ته ودرېدلې دا لمونځ به تالته ووینې. او دا روژه چې تا ونیول د رسول الله پر طریقه دې ونیول، د دې روژې په برکت باندې به الله جل جلاله تا خلاصوي چې کله ته د رب مخ ته ودرېږې نو هلته به ته دا ووینې چې زه خو عادي
ما چې کومه روژه نیولې ده د هغې روژې دا د برکت دی هغه روژه الله زما څخه قبله کړې ده الله رب العزت یې زموږ او ستاسې څخه د خپل اعمال قبول کړي